چشوال خبینه دی ولی دل که خب کشوی که چشوال خاله ده خپل ده خور سرش ده پا شیرینه مان دی کرده پیو زورور جنه دفع ساری کن شیرینه خود از دو کده فرهاد و علیکم سلام شیرینه تی خار که لوس که گده اسی یا توبه تو بایا یا نره میبیل ارده تاوی تروسه گیم نه ده خلاصه یا ده خپاته ده یقین دی وشه چه سنایب دی تا وشه بیشتوب تری دی نره دی خوخاخه جرد ولی جرد تو والله جرد که خود بیست آف تری اوکی اول خود من خواهد چوک نیسته چوک را سنایپ اوکی نو بیست آف تری مومن علی و علیکم سلام ای دا سه بعد ورز دا مو ته یا پروردگار الله ما مخ کی راغلی و ما بتا ته گیم شوول وز ما خوا ته نست تو ټول ولر مو ته ولای مخوم را سه دین چې لای پم قران دا غین نه راي 15000 کان دین را یو لاکو ته ورسیدو سبین تین چې ویری مچ ملګری چی شای جبتین ټول مو ته دا شوی دا درو ورځو کې دا درو ورځو کې یو لاک گیفتینګ ګټه وشو دا منه کنه منه کارته دوه ورځې درې ورځې کې ما ته نن صرف یو لاک گیفتینګ سوی مخ کی راغلی وای مته خېڅې کینه یله خو زه خو یله د مهمه پنشمنت و پنشمنت دا د چې ته خار کې لوس کې د اسیا نو دا پنشمنت نه کوم لاس تاس بیا ای لاس ورا ای ډبل وخت پر وای نو په دا دویان دی دادا چې درس سے ٹپا واقع درس سے ٹپا خو ایسا نه به خبره چې کې برخه کې نه با جګی کې ټټه کې با سیدو تریم کاون مې کاون نشته کې دریان دی دادا دریام چې پنځه پیلوغه پنځه پیله غړي و چې خا غړي و چې خا بکواس مکه او سم پنشمنت و استاد د وزر سکور په مطابق سره زم ځان وشاله شټ اپ ویني پنځه پیله غړي نشي چې خای پنځه پیله غړي ته چخای شي خسا چوندری چوندری وکا چا پیوای و پخاور تی داسی آقا وڑی کواری کب دکنی بیا سوی تی آیسی خلیل دیسی پنشمنتون زنه کم تما پیشنه خویس چه دن دی وکن چه تا داسی پنشمنت نکی تیر بل پنشمنتون صرف دا مهم نیدی چه ناب چول بدن پا لایف کی خکار اسی نور دل پنشمنتون هم سدا خسا بیر سیتاپس وکا چای دو آقا وکا تنه میگی مخت تور کا چې شي پینشمنت ورکم ته سی وخای پیوز وخرا یو پیوز وخرا اوکې دا نه سخت پینشمنت را کا ضرور نه ده چې ما بدن ښکارا سی په لږ وګ انډ په سار مو تکا په دا غځې مو د خپل پیاز دی ویلې پیاز ته خپل چپسا خو یې ګم اخر پر انډ په خلا کې ونه تا دا څه په دا دوړو ستا د نیا نا پیوز زلم دی پیوز ما کا شیر نه زتا ظلم قبل او ما نا پیوز شیر سعید من کلام خو ایتو و بیت زتا ظلم قبل او ما ته دا ظلم قبول ده زتا خو پیوز غوتا دا ته خوري چې خو یې نه تو ته هیڅ پاتا ولا کله او که ته نار سره سو وي خو تل ته خوري زه نه شم خړای ساخت دی ما کا داغه پتا خرز نه سوي کوم ته په مازره ما بده ما خورا کسه ته په مازره ما بده شلاب بل پنشمنت کې به غره چړګای بوره د چوکای په پمان ځکه سې دو بل څه دې دا پنشمنت ما ته سم جواب باندې وغه کې څه ته کوفر جواب ما ته وایي دا سې درته وایم چې بل پنشمنت کې د کرسی نه دو د کرسی بو داسه پمان سپره کې په چاکو ا جرت کیا جرت چې چې لیک مال جار ما وایم ته یو ګمرا باندې وګټه تخته غریب سړی ټول غریبان ما بلای کې نازي ګوري زه څنګه پنشمنت کوم پیوز ما خره سه ټاپ سو کا بل تی شي پینشمنت وکا ز پیاز خورم ته په مازره ما بده خیر اوسه ته ثانک یو سایدو خو به په دستر کو بیا سی لا وی لگ لگ داسه به په دستر کو اسی تا په دخله کې ونه خو کې چه وې دا پیاز مردا خور شیخ ای پلور کې وزن چې منګړی ته په خړل دی شلغان دی خړل دی منګړیت نه ده منګړیت المسیا پیاز ده هم خو خپل براخه رحم کرم دین ده واکول سیدوم او دا د ظالم بچی څنګه تبوب ده داسې ګس داسې تاریخ وي سیدو والا که تاسو په خو په کور لکه هغه ګیسونه چې تای لکړی و د خوځ دیوالونو دی پیچه پکړی و هغه ګیسونه هغه چې په بی بی سی نیوز کې ګرځې دي چې کلیل ګیسه نا کو په لایف کې وای شان به ګچپسا والا که بده نگیده من پی که خو سبوتا من گاز در تاما شیده دست خسام نستا دا گیس اصلا دا دوبای نتلاله خوستا ای افسوز آل تا دیر مویم مویم کرو نگیده ای
په میل په مخ کې خپل پس کا چاوي ته چې ویسي مت باخ نه رولم پیوز مې پرې نیک کړو. مال ثانک یو. آر انسان خپل د تجربه غږیږي. تلویر کا سونیو ایگوال ملگری تلویر کا سونیو ایگوال تلویر کا سونیو ایگوال ملگری تلویر کا سونیو ایگوال تلویر کا سونیو ایگوال ملگری تلویر کا سن ملگری ملگری اسایی دالوڑو احمد ویلکم احمد برو ویلکم افریقا حکومت ما تا گول موزز ما پسی بجو گرانی اچوا یه خونه دا کیمی بیوی دولت تا دا پیوز داست راست که چه خوره پیوز خسام پختای خورمه آی های تبی باپ کے سب خو مگر یہ ڈبل کے چاہیے لگا چاہیے گائز پیزا ذرا ون مور تھینک یو نکمل محمد تھینک یو نکمل صاحب نکمل صاحب دس اخ میں نہ ہو دے سر یہ مسلمان دخدا کی تب ان دزار آوے تب یہ راکا مسلمان دخدا اللہ کریم دے زینت تین کی ویری مچ خدا تا خیمی تارا تا دا سی نیم بان مدی تاوی چا مای خورا پیوز کسی شیری نی تو وچ پناکا او خوڑو داد پاپا تخلو دبتا پنشمنٹ کام پاپا تخلو جگه کی پنشمنٹ کئی پیوز تا خوره دلتا ایمون آرده زایه دا یو خود تا بیزای بیزای خدنا ما کزما پلا که دماغ خراب دیست چیتی با بیزا تا کرده جار ما وای نیک مانا زی دوست پیاسان دبا تا جار وای دا نورم پا با بد دیگی تاسو پا دیالات کی مانا ناز را کنه تو چې نکمل هغه وخت کې چېرته وي چې دلته یې مسره غږ دی ول منګال دی ول مستفاق دی نو هغه څه پوهېده چې غریب سړی زامن دې دوه ګیم در باندې ګټي خالي کیږي لوړال وی سی آی لوړال نه تاغه نره قیامت پر خونه شي کې نه تا په باندې رانی ثینک یو نیک دی بسیدا غریب اوچ غریب دا سمون دې دا مغری ته دا پیاز نه دای نہ پیوز دے پتہ نہ منے خوری والا کرو تی وی کی مو کوئی تو چھ ما خوری نہ رے باس کا دیدہ خاصے وتن لگ گیا تو اوف یا چې غوا کې ډېرې ګټې دي ډېر هغه غټې دي صبر چې هر جګېږې بیا یې غټې غټې سټې دي اخه وایه چې پاتې ولګېږي مسلمانه د خدای درې څلوېر ګېمه مې نه وګټل نه دا کې د یوه دیا وګټي نشته دا کې سا چې ډېر بدې مې دوه ځکه یې کړې سانګ زې ډون وري صرف دې ته سنایپر نه کې بس فلا کہی تھی گائے متعارف تے وچ تھی بھی کنا سنائپ مائپ نہ پپی مل گرے کب سٹار چا سے بسٹر والے کوئی سیدو